په دویم ټیسټ میچ کې د ویسټ انډیز خلاف د پاکستان لوبډله ډومیننٹ ته مطلب د پاکستان په دې میچ باندې پکړ سیوا په دې وجه باندې دی چې پرون عبدالله شفیق او بابر اعظم آوټسټینډینګ بیټینګ کړی دی، کلاسیکل بیټینګ کړی دی. عبدالله شفیق او بابر اعظم ډېر ښکلي شاټونه وهلي دي پرون. عبدالله شفیق دا وخت په 113 باندې نټ آوټ ولاړ دی او بابر اعظم په 87 رنزونو باندې نټ آوټ دی. جی بابر اعظم صرف 14 رنزه د خپل سنچرۍ نه لري دی او دا به د بابر اعظم د ټیسټ فارمیټ لسمه سلیزه وي. جی او د دې سلیزې ډېر غټ انتظار بابر اعظم هم کړی دی او الله دې وکړي چې د 14 رنزونه بابر اعظم په خیر وکړي. جی ښه نن به درېیم ورځ شروع کېږي د 2 ورځې لوبې په اختتام باندې پاکستان لوبډله چې کومه ده ډومبنۍ ګوره ویسټ انډیز بیټینګ کړی، ویسټ انډیز 344 باندې ټوټل ټیم آوټ شوی دی چې د هغې الریډي د ډومبنۍ ورځې چې کوم لوبه وه په هغې باندې الریډي موږ ډیټیل سره خبره کړې ده. او په دویمه ورځ باندې بیا د پاکستان 277 باندې 2 کھلاڑیان سوري آوټ دي. اور بابر اعظم اور عبدالله شفیق ډېر ښکلی بیټینګ کړی و. د بابر اعظم او د عبدالله شفیق بیټینګ چې کوم دی ډېر زیات خلکو انجوی کړی دی ځکه عبدالله شفیق هم ښکلي شاټونه وخي او بابر اعظم هم ښکلي شاټونه وخي. کلاسیکل کور ډرایوز پکې هم لګېدلي دي چې عوامو دا میچ چې کوم دی ډېر زیات انجوی کړی دی. جی نو اوس که چېرې موږ په سکور کارډ باندې ډیټیل سره خبرو وکړو نو سکور کارډ کې ښه سکور چې کوم دی هغه عبدالله شفیق دی او بالنګ کې د پاکستان له طرفې لومړنۍ اننګز کې ګوره ټاس د ویسټ انډیز وکړو، لومړنۍ بیټینګ یې وشو 344 رنزونه ویسټ انډیز جوړ کړي دي چې ویسټ انډیز سره 73 رنزونه جسټن ګریوز کړي دي او روسټن چیس کپتان صاحب چې کوم دی 70 هغه جوړ کړي دي. دې دواړو هایست سکور جوړ کړی. د پاکستان له طرفې محمد علي 2 وکټې ایښتلي 67 رنز یې ورکړي دي. په 66 رنزونو باندې عبید شاه 2 وکټې اخیستلي دي. په 80 رنزونو باندې علي عثمان 2 وکټې اخیستلي دي. ساجد خان زبردست بالنګ کړی په 85 رنزونو یې 102 وکټې اخیستلي دي او سلمان آغا 2 ورکړي دي 18 رنز ورکړي خو وکټې پکې یو هم نه ده اخیستلې. په جواب کې ورپسې پاکستان 344 رنزونو په تعاقب کې پاکستان 277 باندې 2 آوټ دي. جی پاکستان 277 باندې 2 آوټ دی او د پاکستان میډل آرډر کې وچلېدو او لږ سکور وکړو. پاکستان 400 450 سکور وکړو او بیا ویسټ انډیز له بیټینګ ورکړو. د پاکستان د دې میچ ګټلو چانس سیوا دی. آزان اویس ښکلی بیټینګ کړی، ډیبیو میچ یې 71 بال 55 رنزونه آزان اویس جوړ کړي دي. امام الحق 17 بال 14، عبدالله شفیق 202 بالو باندې 113 رنزونه جوړ کړي، 11 چوکې او 2 چکې د عبدالله شفیق په اننګز کې شامل دي. بابر اعظم 87 رنزونه جوړ کړي، 10 چوکي او 1 چکا د بابر اعظم په اننګز کې هم شامل ده. 2 وکټه چې کومې پریوتې دي 1 وکټه جومل وریکن اخیستلې ده او 1 شمار جوزف اخیستلې ده ویسټ انډیز. 81 رنزونه ورکړي، 58 رنزونه ورکړي دي. د پاکستان ټیم یو ګریټ ټچ کې دی. عبدالله شفیق هم د اننګز لانګ بیلډ کولی شي، بابر اعظم هم خپل اننګز لانګ بیلډ کولی شي. نو ګورو به چې مخکې په دې کې څه کېږي ځکه اکثر ټیسټ میچ کې داسې وشي چې د چا د غم نه وي او ټیسټ میچ اچانک حالات ورسه بدل شي، جذبات بدل شي. خیر دا مکمل ډیټیل د ویډیو کتلو زیاته مننه. والسلام.